Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel. Na the Java the next video sara hazir dai. Mazrat ghoram pa video ke lag late shum lag masrufiyat ko de aghi de waje. O bas nur hum de net masle hum de no de waje mazrat ghoram sai. O yo bal mazrat da ghoram che da video pe mosa lag lent shi no khapake ko bizakana che de ke asal ke mung relational or logical dwara operators check kau matlab discuss kau ye sai do. No, motsakari yo table me jod kare the relational operators saido. No, relational operators the musa tishe kai da relations zahirai the two entities yane dwo values ya dwo operands sai matlab la kalet suppose dwa ka son di yara so ghat tai aghbal na ya dwa da barobar di aya ya dri ka son di ya chalur di matlab das situations tool deal ki ge dwo operators patru bonde. No, da relational operators bhi musa conditional statements ke istemal ki loops ke istemal لیگی نو ضرورت ډیر زیات ته صحیح دو دې پترو باندې موږ اصل کې ډیسیژن میکینګ کولای شو چې دا کلمو په اف اف الس کې استعمال کو یا دا رنګ لوپینګ کوم کانسپټس دی مخکې به موږ ډیسکس کوو په هغه کې دا استعمالیږي صحیح نو ډیر مین رول یې دی ریلیشنل اپریټرز کې موږ سره لیس دین ساين دی دا ټیک شو دی تاسو مطلب اپریټرز په دغه سایډ دی بیا موږ کال مطلب دی لاته یو بیا ډیټا ټایپ موږ سره ډیکلیئر کړی دی ویریبل نوم یې سره وستي ویلیوز هم پکې اچولې ایکسپریشن هم ته جوړ کړی ایکسپریشن اني ثینګ مطلب چې کې موږ اپریټر استعمال کوو موږ سپاره کې اپرندز استعمال ویل کین دا ویریبلز مطلب ټیک نو ایکسپریشن سره موږ سره خو مخه یو ویلیو جنریټ کیږي هغه بیا نارمل ویلیو کا ا پلس بی وی نو میتھمیټیکل ایکسپریشن شو هغه به موږ نومریکل ویلیو رو کی او کا موږ سره ریلیشنل ایکسپریشن وی هغه به موږ سره ټرو یا فالس جنریټ کی صحیح نو لیس دن ساين د موږ سره کور کوي دا د موږ سره لیس دن ویلی ګورو کې تاسو د دې د لیفت سایډ ګورو په دا سایډ باندې یو کورنر دی او په دبل سایډ باندې وادی صحیح شو نو اٹ مینز چې دا سایډ لیست دی او ویره غاټ دی صحیح نو لیس دن مطلب آیا دا لیس دن دی د دینا دا تاسو ویل شي صحیح نو نو انټیجر یو ویریبل موږ ډیکلیئر کړی یو نه بلکې یو پینځم ډیکلیئر کړی ا بی سی ډی او اف صحیح نو دا اف به ذخیره ای کم ا بی سی ډی ای صحیح دا ډیکلیئر کړی موږ ویریبل د تشی په هم ډیکلیئر کړی چې په دې کې موږ ویلیوز واچو او هغه کمپیر کو چې کومه ویلیو د کومه نه غاټه او یا برابر او یا واړه دو صحیح نو ګور اوس ا کې موږ 45 ته په بی کې موږ 7 ته صحیح دو نو ګور موږ لیکلی ا لیس دن بی ا بریکټس نه علاوه دا کور کوي خو بریکټس کې خا خبره ویل لګ واضح شي نو ا لیس دن بی نو د دې مطلب دا چې چک کا کچره ا وی لیس دن دی بی نه نو بیا څو کا ټرو رزلټ ورکا او کا وی لیس دن نو بیا فالس رزلټ ورکنو په دا سچویشن کې ا لیس دن نه دی بی نه صحیح شو نو رزلټ به دی موږ فالس ورسی صحیح دا رنګ بیا موږ سره ګریټر دن ساين دی اوس ګورو ګریټر دن ساين دی موږ سره اولټ دی دا غي ګورو دوا ساينس په دغه سایډ دی یو په ویری دی نو ځکه دی لا ګریټر دن ساين دی دا فارمولا دی صحیح نو ګورو اوس سی ګریټر دن بی دی مطلب دی چې چک کا چیرې سی ګریټر دن وی دی بی نه نو بیا څو کا رزلټ ټرو ورکا ادروایز فالس ورکا نو اوس ګورو په بی کېم دی موږ سره 7 دی په سی کېم دی موږ سره 7 دی یعنی په دا سچویشن کې دی موږ سره رزلټ فالس ورسی ځکه چې سی غاټ دی بی نه نه ځکه چې دوه برابر دي کنه نو په دا سچویشن کې موږ less than greater than کازه دلته less than sign هم استعمال کوم result پی موږ سره false ورسی صحیح نو بیا یو next control راغو چې هغه ته less than or equal to sign صحیح شو less than or equal to sign اور پکې راغله اور means یاره کا less than وی هم true ور کا یا کا equal وی هم true ور کا نو په دا سچویشن کې اوس ګوره که زه ولیکم چې c less than or equal to b نو c کم ساته او b کم ساته نو بالکل result پی دی true وی او که ولیکم چې c greater than or equal to b نو بیا هم د موږ سره result هغه true وی ځکه چې دوړو کې سات سات دي صحیح دو بل د موږ یو equality او inequality وی equality لکه اوس ګوره موږ سره d variable دی او e variable دی دوړو کې 21 21 دي d not equal to e ا دې مطلب څه کا چیرې d نوی برابر دی e نو true ور کا او کا چیرې برابر وینو بیا false ور کا نو ګورس d او e برابر دی موږ ته دي کړي کا چیرې نوی برابر true ور کا نو دا خو برابر دی نو چې برابر دی دې په ترو کې د موسی result not equal to false ورسی کدل ته داسې لیکلی وای چې موږ d equal to e نو بیا په دا سچویشن کې موسی result true ورو صحیح دو نو موږ not equal to لیکلای دی نو دا داسې صحیح شولا بل د موسی equal sign دی equal to دا double equal sign د موسی استعمال کی equal to پورا او په پروګرام کې موسی single equal to assignment operator دی مطلب پر right hand side سایډ چې ار څه بیا غوې اساین کیږي په لیفت هاند سایډ کې صحیح دو اساینمنت اپریټر په لیفت سایډ به خومه خو ویری بر وی په رائټ سایډ باندې اني ثینګ کې دای شي ویری بلم کې دای شي ویلیوم کې دای شي بوت هم کې دای شي ټیک ته نو اوس ګورل ته موږ یو ویری بل ډیکلیئر کړی دی پورا کریکټر ټایپ جنډر یعنی په کریکټر کې موږ چون کې ویلی چې سنگل کریکټر سٹور کیږي نو ایم په کې موږ سٹور کړی دی
ومن صدی کدی چې د جنډر ویلیو پر ابار کا چیرې وی د ایم نو ټرو ویر کانو په دا سچویشن کې جنډر ویریبل کې مون ایم سٹور کړی نو جنډر نه به ایم ورو خلی ایم برابر دی د ایم یس ټرو شو صحیح بل د مون سره سترنګز دی صحیح شو د سترنګ ویریبل مطلب هم په ایکول ټو ساين ته کمپیر کولای شي خو مون سره سترنګ ویریبلز په کنډیشنل کې مسله کوي یا بیا تاسو لزو یام خو فی الحال مون اپریټرز باندې غا اپلای کولای شو څنګه اپلای کولای شو که زه ولیکم چې نیم 1 از ایکول ټو نیم 2 دې مطلب څه چې چک کړ نیم 1 کې څه ستور دی نیم 1 کې سب در دی نیم 2 کې څه ستور دی نیم 2 کې سب در دی نو دوه برابر دی نو چې برابر دی بالکل برابر دی نو سوري دلته مون ټیبل کې غلط لیکلای زه بدلته څه ولیکم ټرو صحیح شولا دې رزلټ دې مون سره ټرو رسی خو کنډیشنز کې بیا دې مون سره دا مسله کوي هغه څنګه مسله کوي هغه به زه تاسو ته ان شاء الله بیا چې کله مون کنډیشنل سټیټمنټ سی یو باغ کې به زه تاسو ته ډیسکس کوم نو هغه پر به مون سره په جاوا کې فنکشنز دي یا فنکشنز په ترو باندې هغه مون چک کوو مطلب په هغه باندې کور کوو صحیح ده فی الحال زه څه کوم د مو سیستم لږ باندې کې هنګ شولو نو چې هنګ شولو زه دا مینیمایز کوم او زر سم پریکټیکل انوایرمنټ لا پریکټیکل انوایرمنټ کې مونږ دا چې کوم شای اوس مونږ ویلو دا مونږ پریکټیکل چک کوو خو پریکټیکل به مونږ څنګه چک کوو نو زه څه کوم مو دا اوکے کړلو او زه دا څومره ویریبلز دي انټیجر 5 دي دا ډیکلیئر کوم د کریکټر هم ډیکلیئر کوم د سترنګ هم دوه ډیکلیئر کوم صحیح شولا چې مونږ په اگزامپلز وکړو نو څنګه به کوو ګورم مو د انټیجر a کوما b کوما c کوما d کوما e دا مطلب 5 ویریبل ایت د سیم ټایم ډیکلیریشن مو وکړو صحیح شولا نو اوس ګورم ما ویلیوز ته پکې سٹور کوم په a کې 45 په b او c کې 7 او په d او e کې 21 ښه په a کې ګورم 45 ساين کړو او په b کې 7 او په c کې هم 7 صحیح شولا 7 د دوړه دا دې په زمو موږ داسې لیکلی شو چې کله په سیم ویریبل کې ته سیم ډیټا په دوو ویریبل یا دریو کې یا هر څو کې ته سٹور کوي دا سیم لیکلی شي چې a is equal to b is equal to 7 دې مطلب څه چې 7 وروخله د په b کې سٹور کا او د b ویلیو وروخله هغه په a کې سٹور کا صحیح شول نو a کې پم 7 شي او په b کې پم 7 شي ټیک ته اوس د څه کوم ګوره په d کې مو 21 سٹور کړو او دارنګ په e کې هم مو 21 سٹور کړو صحیح شولا نو دارنګ دا سټیټمنټ مو داسې لیکلی شو چې d is equal to e سوری ڈی از ایکول ٹو ای از ایکول ٹو 21 صحیح شولا یعنی 21 سره وخلا په 1 کې سٹور کو دی ای ویلیو ور وخلا په ڈی کې سٹور کا صحیح شولا ها بل زه څه کوم ګورم د کریکٹر ټایپ هم ویریبلز ډیکلیئر کړلو یو صحیح شولا د جنډر په نوم سره نو ګورم 4 او جنډر مطلب یو ویریبل ډیکلیئر کا د کریکٹر ټایپ او د سترنګ ویریبل چې ډیکلیئر کای اس په کیپیټل ولي کې سترنګ ولي سپوز نیم 1 کاما نیم 2 دا دوا ویریبلز مو ډیکلیئر کړل صحیح دو اوس ګورو یو بل ویریبل مونږ د رزلټ چې کوم ول کدل ته په ټیبل کې مو شو کړه هم منشن کړه مې ریزلت نو ریزلت کې به موږ ریزلت سٹور کوو د لوجیکل اپریټرز په مدد باندې نو ګورم مو څه وکړل ریزلت کې د مو سره ولته سو دلته چې کومه ویلیو ورسي فالس فالس ټرو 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 یا فالس صحیح ده ځکه چې مو تاسو د ویل چې ریلیشنل اپریټرز د موږ سره دا ریزلت جنریټ کوي ټرو یا فالس کله ته پلس یا ماینس وي هغه ویلیو جنریټ کوي صحیح شولا نو دا ټرو یا فالس جنریټ کوي په جاوا کې موږ سره ټرو یا فالس اوم ټي ار یو ای ټرو او اف ا ال سی اس ای دا فالس په سی پلس پلس کې موږ سره ټرو د پوره په 1 جنریټ کړي او د فالس د پوره په 0 جنریټ کړي دلته تاسو نه وی صحیح دو نو زه څه کوم ګوره د ټرو یا فالس د پوره ویریبل ډیکلیئر کوم د کوم ټایپ د بولین ټایپ بولین مو تاسو له ویلې موږ سره یو داسې ډیټا ټایپ دی چې د دې ویریبل کوم ډیکلیئر کو هغه کې به اونلی ټرو اور فالس ویلیو سٹور کیږي صحیح شولا ګوره اوس مو د رزلټ په نوم سره یو ویریبل ډیکلیئر کړلو صحیح دو او ګورو په رزلټ کې مو د اول نه یو ویلیو سٹور کړای تاسو د پوهې د پوره څه ویلیو مې پکې سٹور کړل فالس صحیح ده فالس مثلا سٹور کړل چې زه وګورم اوس کچيري تاسو دلته اوس وګورو سیس اوټ زولي کوم کنټرول سپیس کی پریس کوم نو سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنٹ ایلن ټول میتھډ به مو سره شي او چې هغه روشي نو باقي به وګورم زولي کوم چې ریزلټ از ایکوال ټو څوکا پلس کنکټینیشن اپریټر لوډ شه ریزلټ لو دغه نه ویلیو ورو خره نو ګوره ویلیو پر ریزلټ کې شه دو فالس نو ګوره کزه دا رن کم د موسه ریزلټ ویلیو فالس تو صحیح اوس ګورو کزه په دې باندې دینه پر ریزلټ کې شه سٹور کم لازمی خبرو چې لوندې شو کوم نو ماغه ویلیو باغه کې سٹور کیږي چې لاس ټایم پکې کم راغلی وي نو زه ګوره دلته ریزلټ کې اساین کوم مو ته چې ریزلټ کې سٹور کت شه ا پرینتسیس کې موریکل ا لیس دن بی لیس دن اپریټر اوالمو اپلای کړلو په دا سچویشن کې به ګوره څه وشي کمپایلر له انسټرکشنز ملو شو چې د ا ویلیو وروخله څه به وروخلی 45 صحیح ده
بیا ته مې وښو چې دی بی ویلیو مر وخل شي بر وخل سات چیک ک کمپیر ک کچری ای لیس دین وی دی بی نه خو ټرو ور ک او ک نو وی لیس دین نو بیا فالس ور ک صحیح دو نو ګوره د موسره رزلټ کې دی اول نه فالس تای نو دغه ایکسپریشن نام د موسه فالس سرسی ٹھیک تو دغه ایکسپریشن نام د موسه فالس سرسی نو رزلټ په بیا هم د موسه فالس شي ګوره مو دا رن کړلو چې رن میکړو رزلټ و ما فالس تای صحیح دو اوس ګورو کچری زدل تاسو ګریټر دین ساين استعمال کوم چې ای ګریټر دین بی نو دې مطلب څه شو چې چک کا کچره د ریزلټ ویلیو سوري کا د ای ویلیو د موږ سا غاټه وی دی بینا نو بیا ریزلټ کې ټرو سٹور کا او کنه وی غاټه نو بیا ریزلټ کې فالس سٹور کا نو په دا سچویشن کې ای کیو ما 45 ته او بی کیو ما 7 ته نو 45 غاټ ته دی ساتنا یس ټرو شو نو په دا سچویشن کې به د ریزلټ ویلیو ټرو شي او کوم بیا سیستم ډاټا او ډاټ پرنٹ ایل ان کو د ریزلټ ویلیو روخلو لاست ټایم دلته په کې ټرو سٹور شوی نو موږ لا به ټرو دا شو کوي صحیح دو کور مو دا رن کړلو چرن مکړلو کور مو ست ریزلټ ویلیو چې کوم دو هغه ټرو شوی دی صحیح دو ها بل دې موږ کوم اپریټر دی لیس دین اور ایکول ټو اپریټر دی ګورو اس کزه دلته استعمال کم چې کچری سی دې موږ سره ګریټر دین وی دی بینا نو ګورو اس په سی کې موږ سره ساته او په بی کې موږ ساته نو سی دې موږ سره غاټه دی بینا نه سره چې سات دې موږ سره غاټه دی سات نه نو ګورو کزه دا رن کم نو فالس روغلو کدارنګ زول کم چې سات دې موږ سره وړو کوي دی سات نه یعنی سی دې موږ سره وړو کوي دی بینا نو نو بیا هم فالس شو ګورو رزلټ مو هغه فالس دی نو په دا سچویشن کې دې موږ سره لیس دین اپریټر یا ګریټر دین اپریټر کور نه کوي چې کله دې دوه په دوړو سیټ باندې سیم ویلیوز وي ٹھیک تو نو بیا موږ دا څه کولای شو چې لیس دین اور ایکول ٹو اپریټر استعمال کو یا ګریټر دین اور ایکول ٹو اپریټر استعمال کو اې دې مطلب څه چې د سی ویلیو چې کا غاټه ویم ټرو ور کا او کا برابر ویم ټرو ور کنه په دا سچویشن کې سی ویلیو غاټه دوی بینا نه خو برابر خودو کنه یس نو چې برابر دو په دوړو کې یو کور وشولو رزلټ وی ټرو شي ځکه چې اور دی ګریټر دین اور ایکول ٹو اپریټر صحیح شولا نو ګورو اوس رزلټ د موږ سره ما بیا ټرو شو صحیح دو دا رنګ ګوره لیس دین اور ایکول ٹو مزه استعمال ولای شم او کزه دا رن کم نو موږ سره ما ټرو دی د رزلټ صحیح شولا دا موږ سره ټرو شو بل د موږ سره ایکول ٹو ناٹ ایکول ٹو دی اوس ګوره کزه ولي کم شي سی ناٹ ایکول ٹو بی یعنی چیک کا سی نوی برابر دی بی نو بیا پر رزلٹ کے ٹرو سٹور کا نو اس کو سی برابر دی دی بی نو رزلٹ کے بیما فالس سٹور کی کہ گورا خزہ دارن کم رزلٹ کے فالس دی صحیح دو گورا دا ناٹ ایکول ٹو ایکول ٹو دا مو پ کریکٹر او سٹرنگ بونے میں اپلائی کا ولے شو کریکٹر سٹرنگ کے سنگ لگا گورا کا زوی تا چیک کم چے جینڈر ویلیو رو اخلا کا چرے جینڈر ویلیو مو سب برابر اوی نہ نوی برابر ہے تشی دے ایم نو گورا اس زت سے کام پ جینڈر کی ات سم نشتا فی الحال نو مو چوکل پ جینڈر کی گورا مو دے اوال نہ چے سٹور کرل ایم ٹھیک تو چې ایم ایس ټول کوم مودا سیو کړو نو ګورو مو څه ته لیکلی چې چیک کا کچره جنډر ویلیو برابر نه وي دی ایم نو اوس خو برابر ده دی ایم نو رزلټ په د مو سره فالس سره کوي ګورا فالس صحیح شو لکانا اوس ګورو بل څه څه کوم کزه اوس دلته ولیکم کچره جنډر ویلیو برابر نه وي دی اف نو اوس ګورو ا جنډر ویلیو پر وخلی ایم ایم نه ده برابر د اف یس ټرو راغلو کنه نو رزلټ کې به ټرو سٹور شي ګوره که زه دا رن کوم د موسه رزلټ ټرو شوی دی ٹھیک تو دا رنګ موږ داسې په سټرینګ باندې ایکول ټو ناٹ ایکول ټو اپریټر استعمالولې شو ګوره اوس که زه داسې ولیکم ایکول ټو په کریکټ ټر کې چې چیک کا چې جنډر ویلیو برابر وي د اف نو جنډر کې څه دی ایم ایم برابر دی د اف نو فالس شو نو رزلټ کې به ګوره فالس سٹور کیږي مو دا رن کړلو صحیح ده نو فالس ګوره دا موږ په سټرینګ باندې مې اپلای کولای شو څنګه په سټرینګ اپلای کولای شو ګوره مو په نیم 1 کې و ویلیو سٹور کړه دوا ویریبل مو ډیکلیئر کړی دی سټرینګ صحیح ده ګوره یو دا دی نیم 1 او یو نیم 2 نو ګوره مو په نیم 1 کې سٹور کړل شي ګوره سټرینګ کې چې کلم ویلیو سٹور کړي ډبل کوټس کې بچای کا وای نه چا ایرر دی ګوره مو صف درولې کړو ډایرکټ دا ایرر دی ویلې چې نه یې پیژاني مطلب غلط طریقہ د استعمال کړه چې ته یې صف در کین ناٹ بی ریزولف ټو ا ویریبل صحیح شو لا ویریبل کې دای دا نشي چلا چې سټرینګ ویریبل بلکې ته وداوت ډبل کوټس ویلیو نش سٹور کول نه ګورم او ډبل کوټس کې دا بند کړ دوه سی وخصتا نو نیم 1 ویلیوز ا موږ سره سب درشوا وګوره که زه ولیکم نیم 2 مو په دا کې مو ولیکلو سب در نو ګوره دوه موږ سره سب در شوه دا مو سیو کړ دوه که زه ته ولیکم چې را چیک کا کچره موږ سره نیم 1 برابر وي د نیم 2 صحیح شولا کچره د موږ سره نیم 1
برابر وی د نیم 2 نو بیا پر رزلټ کې ټرو سٹور کنه په دا سچویشن کې ګوره دوړه برابر دي نو رزلټ به د مو سات شیر شي ټرو ګوره مو دا رن کړلو رزلټ ټرو دی خو ګوره کای مو د دې سپیلینګ کې کیپټلز مو درو واستل لکه ګوره اس او ام کیپټل کړنو ګوره پر کې مو سره اس مول دو لوند کې کیپټل دو نو په دا سچویشن کې به دا رزلټ د مو سات فالس رسی ځکه چې نیم 1 کې مو سات سمال لیټرز دي ټولو په نیم 2 کې مو سات یو کیپټل لیټر دی نو کې سنسټیویټی دو چون کې نو کدا ز رن کم د مو سات به رزلټ فالس رسی ویني ټیک ټو نیکس د موسا چې دی د موسا لوجیکل اپریټرز هم دي نو لوجیکل اپریټرز د موسا چې دی څو دی د موسا درې دی صحیح شولا یو د موسا اند دی چې هغه تر ډبل اند سره مو لیکو بل د موسا اور دی چې هغه مو ډبل پایپ ساينس سره لیکو بل د موسا ناټ دی چې هغه مو د دخ ساينس ایکسکلیمیشن مارک ته کوم یو دی د سره مو منشن کو ټیک ټو د درې اپریټرز دی د فرست ون د موسا کوم دی اند صحیح شولا د سیکنډ ون د موسا کوم یو دی اور ٹھیک شروع دا تھرڈ ون دے موسا کم دے ناٹ ٹھیک شروع ناٹ انورٹر ہوں میں تھی خا اینڈ آپریٹر پر تھرو بنے مونگ چک اور کہو دے اینڈ آپریٹر پر تھرو بنے مونگ ملٹیپل یا دے اور آپریٹر پر تھرو بنے مونگ ملٹیپل ایکسپریشنز کمبائن کہو دے اگے نہ یو ایکسپریشن جوڑاو سنگے گور اس کا زتو تھو ایم چ چیک کا کچرے نیم ون دے موسا برابر وی دے نیم 2 ٹھیک تو دا میں بیل ایکسپریشن چیک کر دو او اس میں اینڈ آپریٹر گورا استعمال کر دو اینڈ آپریٹر نو سچ استعمال کړو دوی ته مو ویل چې څه شي چې کا او کچیر یې مونږ سره اے برابر وی د تشی د سی ټیک ته نو اوس ګورو اینڈ آپریٹر کې څه کا مول دی په اینڈ آپریٹر کې چې څومره سیډو نه وی دی اینڈ اوس په دا سچویشن کې د مونږ سره د اینڈ آپریٹر څو سیډو نه دوا سایډز دی اور آره یو دا سایډ دی اور آره بل دا سایډ دی ٹھیک تو نو گورا دا بے اول دا ایکسپریشن ایویلیویٹ شی مطلب دینا بے سنگل ویلیو جنریٹ شی یا بے ٹی وی یعنی ٹرو او یا بے ایف یعنی فالس صحیح دو نو اس پہ دا سیچویشن کی گورا نیم ون دے موسا برابر دے دی نیم ٹو نو فالس شو اے دے موسا برابر دے دی سی نو فالس شو کانا ځکه چې په یوه کې 45 ته پسی کې 7 ته نو دوړه فالس شول نو په اند کې چې یو هم فالس شي رزلټ په فالس ور کوي نو دا خو دوړه فالس شول نو ایز ا هول د موسی رزلټ فالس شو ګورو کزه دا رن کم او رزلټ ویل از اوټ پټ کم نو ګورا د موسی به فالس وي ټیک ټو ګورا کنکټینیشن اپریټر د رزلټ نا ویلیو ور وخلا صحیح دو دا مو رن کړلو ګورا رزلټ د موسی فالس دی ګورو کزه یو سایډ په دې کې ټرو هم کم لیټ سپوز کزه وی ته ولي کم چې ا کچره موسی ګریټر دین وی د تشینا د سینا نو ګورا اوس ا کې د موسی چې 45 پسې کې موسی 7 ټیک شولا نو ګورا چون کې اینڈ اپریټر دی دا سایډ فالس شو دا ټرو شو صحیح دو دا د موسی ټی روغلو صحیح دو او دا د موسی اف روغلو نو بیا هم د توسا رزلټ فالس رسی ځکه چې اینڈ مطلب څه دی دا فورس کوي لکه زه تاسو ته وایم چې منډه کا لوټ شه دوکان لا صحیح دو او ماته چاکلیټ هم راوړه او ماته جوس هم راوړه نو که تو دا دوړه رو نه وړل بیا هم تو مو کور پورا نه کړلو که په دوړو کې دی یو وروړو بیا دې پورا نه کړلو کله به کور پورا کیږي چې کله دوړه کورونه ته وکی یعنی دوړه سایډز د موټر روشي صحیح نو اوس ګورو که زه دارن کم بیا هم فالس دی ځکه چې یو سایډ د موسل لیفټ سایډ فالس دی صحیح شو نه ګوره فالس راغلو اوس که چیرې زه دا لیفټ سایډ ٹرو کم دل تزدا اس سمال کم اس دے موسا چون کہ دا سائیڈ ہم ٹرو سی صحیح دو نے مون دے موسا پر بار دے نیم ٹو یس سلا شت ورڈ سپیلنگز ار سے ٹک دی او دا اے موسا گاٹا دے دی سینا یس ٹرو یعنی ٹرو اینڈ ٹرو شو نو چکل دا ورڈ سائیڈ ٹرو شو اور ال دے موسا رزلٹ پہ ٹرو روشی اس گورا پر رزلٹ کے بہ تو اسرا ویلیو ٹرو رو غلی وی صحیح شولا اے موسا بل اور اپریٹر دے اور بالکل دے اینڈ اپوزیٹ تائی اینڈ سے ائی چې سل ایکسپریشنز وی او سل وانو کې اند استعمال ویو نو نان می ټرو شو لو یو پکې فالس شو ټول رزلټ فالس شو او اور څه یی اور دای چې کا سل ایکسپریشن دی په سلو کې نو نان می فالس شو لو اخیری نه ټرو شو نو تاسو به زه هول ټول ایکسپریشن ټرو سی صحیح دو اور څه چې یاد دا ټرو شي یاد مو دا سایډ ټرو شي چې کوم سایډ هم ټرو شو امو رزلټ پټ روي کله به رزلټ فالس وي چې کله ټول فالس شي یعنی دا سایډم فالس شو دام فالس شو لیټ سپوز ګور دل تمه یو بل اور هم چاولې دریم دریم اور کې موڅ شي لیکلی وي ته مولي کل چې جنډر چیک کا کچره ویلو مو سره برابر وي ته شي د اف نو اوس ګورو درې ایکسپریشنز یعنی ګورم لوجیکل اپریټرز په ثرو باندې موږ ملټیپل ایکسپریشن دا خو درې دي سل هم ته جوړاولې شي صحیح دو نو اوس ګورو په دا سچویشن کې به څه کیږي دا ایکسپریشن به چیک شي مطابق چیک شي اده اور اپریټر پورا چې دو تور کې یو هم ټرو شو نه دغه سایت نه تر دغه زی پر به ټرو یا فالس ویلیو راشي که یو هم ټرو شو نو رزلټ په دلته د موسرا د خټول تشه راشي د خټول به د موسرا
ترو راشي بیا به سوشي دلته یو بل اور دای د دې دا سایډ به چک شي کدا فالس هم شي نو میټر ځکه چې یو خو ټرو شو کنه چې یو ټرو شو د موسی به رزلټ ټرو سی اوس کور په دا سچويشن کې به سکی نه مول نه موسی نه ټو برابر دی یس راغلو کنه ټرو نو کدا بل سایډ فالس شیم د موسی د ټول نو ټرو راغلو اوس دا سایډ ټرو شو جندر د موسی جندر کې څه دی موسی چک کو ام ایم دے موسیٰ پر آبار دے دے ایف نو فالس شو کانا دا سائیڈ خو چونکہ اور دے نو اور یہ چی ایتس خبر آنا دو یو سائیڈ دے ٹرو شنو ایز اے ہول دا سائیڈ ٹرو شنو ایمو ٹول ایکسپریشن ٹرو شنو و گورو کا ریزلٹ دے اس رن کم پروگرام نو ریزلٹ کے بھی ویلیو دے موسیٰ ٹرو بھی صحیح شو دے دا ٹرو رو ہلا اوز گورو کزا سے میں سوال پا دا گو سائیڈ انو کی گورا یو ویلیو فالس کم مو دا ایس سف در ایس کیپیٹل میں کرا دو بیا نو موسا گورا اس پا اینڈ کے دا سائیڈ فالس شو شکشولا چې دا سایډ د موسی فالس شو سوري په اور کې خو د اور دا سایډ خو د موسی ټرو چې ځکه چې 45 ته پسی کې ساته نو دا ټرو راغلو نو یعنی د تختول سایډ نه د موسی ویلیو سرغلا ټرو راغلا اوس په دا سایډ شکشي نو دا کای موسی فالس هم راشي ځکه چې موسی بیا دا سایډ کې ټرو ویلیو راغلا صحیح دوه وګورو کزه پروګرام رن کم د موسی بیا هم د رزلټ ویلیو ټرو دو ټیک اوس ګورو کزه چیرې دا سه وکم چې زه دا سایډ هم فالس کړی او دا سایډ هم فالس کم او زه دلته ولیکم چې اے کچیرې لیس دین وی دی سینا نو 45 لیس دین دی سینا نو فالس شو کنه یعنی دا سایډ هم د موسی فالس شولو په اور کې ګوره دا سایډ هم د موسی فالس شو نو چې دا د موسی فالس شو د دوورو د اور اپریټر دوورو سایډ فالس شول نو د موسی اور ال اف د دغ سایډ نه راغلو کم سایډ نه دغ اور د دغ ټول سایډ نه او دې لکه زه چک کم نو ګوره دې د موسی دا رزلټ هم د موسی فالس سرسی نو ګوره ټول فالس شول کنه دا هم فالس شو دا ټول فالس شول چې کړه ټول فالس شي د توسا رزلټ په فالس سرسی ګوره اوس مو دا رن کړلو ایمو رزلټ فالس راغلو صحیح دو ګورو کزت شر دا سایډ ټرو کم پکې جست یو سایډ مې بیا دی له ټرو کړو دو دا دی له ټول سایډ نه فالس شو جست دا ټرو شو نو ګورو کا پروګرام زه رن کم د موسی رزلټ بیا هم ټرو شو صحیح اور څه یی چې اټ لیست 1 د ټرو شي د موسی ټول رزلټ به ټرو وي او اند څه یی چې کله به مطلب د موسی رزلټ فور ټرو رسی چې کله آل ایکسپریشن ټرو روشي آل ایکسپریشن مست بی ټرو اف we have used and operator sai shuru ka chire mung use kare we and operator our expression must be true tool be true kai bya be to sa result true si sai no us khabal la rosho bal dai de musra not operator not operator de musra hamesha de expression pa left side ke istemal hogi left side ke change matlab la ka us gore de musa da name one zab wadu ke expression awal jod kam che to so confuse ke kona us gore موسره نیم 1 برابر دی نیم 2 نه په دا سچويشن کې نه برابر ځکه چې د کې موسره کیپټل ا دو پاږي کې کیپټل ا نشه نو ګوره کزه دارن کم د موسره رزلټ فالس دی صحیح دو رزلټ فالس خو نات اپریټر د موسره څه کور کوي دته ای انورټر هم لکه د پاکي چې کومه بٹن دو دا نات اپریټر کور کوي ګوره کا ان سټیټ باندې دو پرېس یې کې اف شي او کا په اف سټیټ وی پرېس یې کې دا ان شي صحیح دو یعنی ټرو سټیټ او فالس کوي او فالس سټیټ ټرو کوي نو ګوره په دا سچويشن دا د موسره چې نیم 1 برابر دی نیم 2 نو فالس روسی رزلټ خو کزه دینه مخ کې نات اپریټر استعمال کوم نات اپریټر به خامہ خود ایکسپریشن په لیفت سایډ استعمال کیږي او د ایکسپریشن سره دا استعمال کیږي د ویریبل سره استعمال کیږي ا پلس پلس او ماینس ماینس انکریمنٹ او ڈیکریمنٹ ای ویریبل سره استعمال کیږي خو دته به ایکسپریشن جوړه یو سنگل ایکسپریشن ګوره دا مو سه یو سنگل ایکسپریشن دی صحیح دو نو دې سره ګوره سنگل ګوره په پیرنتسیس کې بالکل باندې سنگل ایکسپریشن دی دا به ګوره دینه به یو ویلیو جنریټ شي کچری دینه ویلیو ټرو جنریټ شو صحیح دو او دا نات په باندې اپلای کی صحیح دو چې دا نات په څنګه اپلای شي نو تاسو به رزلټ فالس کیدا ټیک تو او کچری ته د ایکسپریشن ویلیو فالس راغلی وی صحیح دو کنه کچری ته د ایکسپریشن ویلیو فالس راغلی وی لکه په دا سچويشن کې فالس تو او نات په اپلای شو صحیح دو چې نات په څنګه اپلای شي تو ایکسپریشن به دا ټرو کی صحیح دو نو ګوره اوس په دا سچويشن کې به دا رزلټ د موسی ټرو کی ګوره کزه دا رن کم نو رزلټ کې د موسی ټرو ستور دی صحیح دو نو زه څه کوم کمپلیکس ایکسپریشن فی الحال نه جوړوم جست اوس لمو دا ډیمو در کوله په لوجیکل او ریلیشنل اپریټرز باندې ان شاء الله مونږ په دې باندې مخکې پروګرام کو ډیر پروګرامونه به کوو بلکې مو نیکسټ ټاپک چې کوم دی کنډیشنل سټیټمنټس دي او کوشش به مې دا وی چې هغه په یو ویډیو کې اف او اف ال
else if matlab nested if chakam da yo darange ternary operator da tool zem che pa video kar want kam video de laga length shi khair da zaka che ka to so da confusion bi bada ke no c++ ke mo bi khidi detail sa discuss kadi to so de mung haga channel sorry haga playlist watch ko pa ke operators video watch ko pa ke mung de detail sa da discuss kadi di o c++ so java ke operators de mung sa yo kor kai just pa ke true de pora mung sa 0 1 bi yani 0 de false de pora 1 de true de pora o pa ke mung sa true de pora true bi o de false de pora false bi saido hopefully che video bem kho khashe bi ka kho kham bi like zarur ko channel subscribe ko de yor dusre share karo o inshallah next video sab hazir ko pa la bonim sporam allah hafiz.